کولالي یا د خټینو لوښو د جوړولو صنعت دغه لرغونی او پخوانی هنر چې شاوخوا 15,000 کلن تاریخ لري اوس هم ژوندی پاتې دی چې هم جوړونکي او هم کاروونکي لري. دا به اوس زه داسې شی درته جوړه کړم، ګلدسته به درته جوړه کړم چې پر میزه کښېږدې، ګلان ترې کښېږدې. د بلوچستان ایالت چمن ولسوالۍ کې د خاورین لوښو د جوړونې کسب مخ پر غوړېدو دی او ګڼ خلک له خټو جوړ دغه خاورین لوښي کاروي. کولالي یا د خټینو لوښو صنعت چې په چمن ښار کې د پخوا راهیسې دود دی اوس هم په دغه ښار کې زیات خوښوونکي لري او د چمن ښار په ځینو سیمو کې یې د خرڅلاو او د جوړونې کار دوام لري. دغه کوم منګی چې تاسو زما په لاس کې وینئ دا اوس هم خلک د پیسو د ذخیره کولو لپاره کاروي. که څه هم ټولنه د پرمختګ پر لور روانه ده، ټولنه عصري کېږي، خو بیا هم خاورین لوښي هغه پر خپل ځای پاتې دي او خلک یې د پخوا په څېر کاروي. د خټینو لوښو کلال اغا جان وایي د څو نسلونو راهیسې د خټینو لوښو جوړولو کسب کوي. هغه وایي کورنۍ د پخوا راهیسې په دې لرغوني کسب بوخته ده او راتلونکو نسلونو ته هم دغه صنعت ور زده کوي. نو دغه کار چې دی دا زموږ د نیکه ورنیکه د تر نیکه بس زموږ د پشته څخه دغه کسب دی. زموږ ټوله کورنۍ بس په دغه اخته یو، د کوچنیوالي څخه دغه زموږ کسب دی، دغه مو کار دی، دغه مو مسلک دی. نو زموږ اولادونه هم بس دا چې راسره اخته دي، کارونه راسره کوي، دغه کسب زده کوي. نوموړي زیاته کړه د خټو څخه بېلابېل لوښي جوړولی سي چې هر لوښي یې ځان ته ځانګړی نوم لري. دلته موږ ډېر قسمونه جوړوو، ډېر رقم شیان جوړوو. کنجان چې دا تاسې وینئ منګیان چې د هر شي جلا جلا نوم دی، تونګ دی و سرایه دی و جیک دی، غیتنغاړې ده، داسې نو ډېر نومونه یې جلجه. د خاورینو لوښو کارول اوږد تاریخ لري چې په تېرو وختونو کې د نړۍ یو له خورا مهمو صنعتونو څخه و. کولالي د نوح علیه السلام وخت ته منسوب کیږي چې لرغونتوب یې زرګونو کلونو ته رسي. سمیع الله غفران، نن ویسل، چمن.